نحمده ونصلي على رسول الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، صدق الله العظيم. افغانستان اسلامی امارت دی ریاست الوزراء قدرمن مرستیالان صاحبان او دی کابینه ټولو راغلو وزیران صاحبانو او غونډې ته ټولو ملمانو ملګرو دی ملي تلویزیون رادیو کارکوونکي اوریدونکو ولیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زی مناسب نہ بالم بولم چپ دے ڈیرا عزت منا دے برکات نڈک ونڈا چپما دا زمانہ ڈیر پخانی ملگری دی مرحوم علی قدر امیر المومنین رحمہ اللہ دوستان موجود دی. زو د دوی په مخ کې خبرې وکم، بیا هم ځان دپاره یو سعادت بولم چې موږ د داسې لوی شخصیت چې د افغانستان دپاره ډېر لوی خیرونه د پیړیو نه وروسته رابخلي دي، د هغه احسانات د هغه ښېګړې بیانولو کې زه عاجزه یم. بیا هم په ډېر احترامانه ډول باندې د ټولو ملي تلویزیون د لارې نه، د رادیو د لارې نه که د ما غږ کاوري چې د مرحوم ملا صاحب د روح مبارک لپاره ختمونه دعاګانې د ده د تلین په مناسبت باندې وکړي، چې خدای جل جلاله د ده روح خوشحاله منور وګرځوي. دا د افغانستان دپاره یو لوی سعادت و. زه دا وایم چې که د مرحوم ملا صاحب په کارنامو او خاطرې باندې موږ څومره وغږیږو، موږ پکې عاجزه یو. بلکې شخصا زه چې کوم یم، د هغې دورې کې موجود نه وم، د مدرسې یو شاګرد و طالب وم، د دې دویم دورې کس یم. خو بیا هم آفرین دې وي، شاباس دې وي د په ملګرو باندې، هغه مؤسسین چې دلته ناست دي، د ده تګلاره یې تعقیب کړه او په ډېرو کامیابۍ سره الله جل جلاله د ده ارمانونه، د ده ارزوګانې چې کومې دي، هغه باندې ثابت پاتې شول. الله دې ټولو ته مبارک وګرځوي. بیا هم په دې کې زه وایم چې د مرحوم ملا صاحب د افغانستان دپاره یو رحمت و سعادت و نعمت و. افغانستان په داسې یو بحراني حالات کې ولودو، په داسې ګډوډۍ کې ولودو چې د افغانستان هره لحظه د دې وه چې تجزیه شوه وای، تقسیم شوه وای، تر دې نه په نورو سختو مشکلاتو کې ګیر شوه وای. د مسلمانانو، د افغانانو د څوارلس کلنۍ جهاد ارزوګانې، د دوی تمناو، د دوی هغه تکلیفونه، دردونه چې متا نصر الله چیغې بیوالې، الله جل جلاله د داسې یو ملنګ شخصیت په وجود کې خدای راښکاره کړو چې الله جل جلاله په څټ افغانستان د وحدت طرف ته، د نجات طرف ته راوګرځوو. دا خدای جل جلاله په افغانانو باندې یو لویه لورینه وکړه، لوی نعمت خدای پاک ورکړو. بیا د ده په وجود کې الله جل جلاله داسې اوصاف یخي وي، لکه دلته شیخ صاحب محترم و رئیس الوزراء صاحب مرستیالانو صاحبانو د ملګرو چې کومو ذکر وکړو چې دای په دې خپلواکۍ او ازادۍ باندې، په خپل ثابت دریز باندې دې چا نه متاثره کړو، دومره استغنا او دومره سخا او دومره شجاعت خدای ورکړی و چې تر اخره پورې ده د خپل موقف بدل نه کړو. بلکې د افغانانو، هغه افغانان چې د فکري لحاظ باندې تقسیم شوي دي، دې سره به ډېر سوالونه وي، ډېر فکرونه به وي د شخصیت په رابطه باندې، د نظام په رابطه باندې. زه داسې وایم چې دا نظام چې کوم دی، موږ یې دومره منحصر نه کوي، دومره یې کوچنی نه کوي چې یوازې موږ د یوې مدرسې خالق ځانونه پکې وبولو. په دې کې دا نظام کو ټول را شریکان یې، دا نظام د
د دې لپاره نه و جوړ شوی چې صرف ځان بچ کړي، بلکې د دې لپاره جوړ شوی و چې د ملک بچ کړي. د ملک د بچ کولو لپاره الله جل جلاله د مرحوم ملا صاحب وجود کې خدای پاک دا نظام را جوړ کړو. زه په دې متیقن یم، مطمئن یم، که چېرته نن دا موجود وایم یوازې بې شخصي فکر د سره دغه نه وای چې د 15 انډیوالان چې زموږ سره په دې خدمت کوي د هغې نه ما واره به موږ د نورې چا دپاره په دې نظام کې ځای نه لرلی، بلکې دای داسې یو شخصیت و. په دا جهادي دوره کې په دویم هغه کې خو د چا ملاقاتونه نه دي ورسره شوي، شخصاً موږ هم د یو قاصد د لار نه بې پیغام راتو. تاسو ته به غالباً د هغه ملګرو ته به دا معلومه وي، 2008 اتم کال و، د شهید امیر المؤمنین اختر محمد منصور صاحب تقبل الله له طرف نه موږ ته یو پیغام راغی. هغه پیغام د مرحوم ملا صاحب له طرف نه و چې ګورئ ټول مجاهدین ولس خبر کوي په دې باندې چې ما په چا باندې اعتماد کړی و، نن هم هغه اعتماد دی په تاسو باندې، څوک د مایوسه کېږي نه. ډېر دوستان داسې وي چې خپل جهاد یې تر دې پر معطله کړی و چې نن مو څوک نه په کار کوي، چې نه مې په کار کوي خو زه مکلف نه یم، خو هغه نه یم په دې باندې چې زه خدمت وکړم، بلکې دا مکلف و د الله جل جلاله طرف نه جهاد پر ځای ګرځېدلی و. خو بیا د مرحوم ملا صاحب په یوه پیغام باندې هغه مایوسۍ ټولو خدای پاک د منځه یووي. بل طرف ته یې د ژمنتیا او وفاداري دومره وه، مناسب یې نه بولم، خو بیا هم تحت سپی نعمت پرې وبولم. موږ د جهاد په مرحله کې محترم هدایت الله بدری صاحب او څه ملګري ما ته راغلل، زه ابتدایي حالات وي د مرحوم ملا صاحب له طرف نه پیغام راوړ چې موږ سره دوستان په ګونټانامو کې دي، یو زما د جهاد او د امارت د وخت دوست مواجه صاحب بشر نن دلته الحمدلله مخامخ ناست دی، تاسو لږ محنت و خواري وکړئ که یو څوک مې ونیول د دې په تبادله باندې کوشش وکړئ. زه د ځان سره فکر کوم چې زما غوندې یو عاجز کمزوری شخصیت او ملا صاحب نن موږ ته هم هیله تمه لري، خو ما په فکر کې دغه خبره راغله چې که خدای جل جلاله ماته توفیق راکړو موږ به د الله په نصرت سره دغه کار کوي. د ده د قول خبره ته الله جل جلاله وجود ورکوو چې موږ ته یې رالیږلی او خدای جل جلاله نن هغه حالات موږ تاسو ته په سترګې راولیدل. خو بیا هم زه داسې وایم چې د ده ژمنتیا، د ده عزم، اراده چې کومه وه هغه په انفرادي ارزوګانو نه وه تړلي، په اجتماعي ارزوګانو باندې تړلې وه. زه احترامنا خواهش کوم چې د مرحوم ملا صاحب یاد که تازه کوي، د مرحوم ملا صاحب او اخلاق، اعمال، افعال، د ده ټول پالیسي دا به په ځان کې راولي. دا هم چې په ځان کې راول موږ تاسو به هغه وفاداري مې ژمنتیا به مې، موږ د ملک سره به هم ژمنتیا وي، موږ د دین سره به هم ژمنتیا وي، بلکې د نړیوالو سره چې موږ نن هر وخت ګر په ښکر باندې وي، په دې معنا ګر په ښکر باندې وي چې موږ په مرور او په وخت د زمان سره خپله پالیسي سمانه تعقیبوي. که خپله پالیسي بي سمه تعقیبولی، موږ سم فکر کړی، الحمدلله ثم الحمدلله نن چې افغانستان ترې واحد قیادت لاندې خدای پاک په څلور دېرشو ولایتو کې یو امن برقرار کو رای اوس، دا څه وجه ده چې زموږ د مرحوم ملا صاحب هغه ارادې نیتونه چې دغه ملک ته ژمنتیا پکې پرته وه، کته نظر د دې نه چې په یو قوم باندې، ولایت باندې، یو سمت باندې، ژبه باندې د ده اراده نه وه تړلې. ده اراده اسلامي وه، ملي وه، بلکې نړیواله د امت دپاره چې کوم عزم و ده لرلو د امت د مسلمانانو په دفاع کې چې دای کوم فکر یې لرو هغه دپاره نن سبا موږ تاسو د دنیا د مسلمانانو مقتدا ګرځېدلي یو. مسلمانان چې موږ ته نارې روایي د افغانستان مسلمانانو ته والی چې زموږ تاسو ژمنتیا دی ته ثابته شوې ده. زه د خپلې خبره خلاصوم، مناسب یې نه بولم، خو ښه دا بولم چې د مرحوم ملا صاحب یاد که موږ تازه کوي، باید د ده په اعمالو، اخلاقو، اعمالو، افعالو باندې تازه وساتي. الله جل جلاله نه مې د ده روح خوشحاله او لوړ غوښته دی پر ده وسه، الله جنت ته خدای ته نصیب کړي. د کورنۍ ته دلته مولوي صاحب محترم ناست دی او ډېر ښه کردار یې په دې خدمت و جهاد کې ادا کړو. خدای پاک دې دغه ثابت ټول ولري، خدای پاک دې موږ تاسو د افغانستان آینده دپاره د هر رقم مشکلات نه په خپل حفظ امان کې وساتي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.